هلو آن سایشو زما د خوانم ټولو ته اختر مبارکي ورکنه زیپ الله ته زبی الله ته روح الله ته متی الله ته اسد الله ته ټولو ته زما د خوانم مبارکي ورکوي ورور در باندې اختر مبارکي ویل خو ما درته وویل زه به وروسته خبر کوم نورو سره خبر کوم ټولو سره خدای په امان یاره که ته دا چا سره خبرې کوې شپږ دېرش نومونه دې واخیستل دا مړه زمونږ فامیل دی که نه دا مې وروڼه او ټول دا چې ما دا نومونه واخیستل پوه شوې دا ټول ستا وروڼه او تاسو وروڼه استې مونږه مال د خدای دی مونږ څوارلس خویندې او وروڼه یې پوه شوې ماشاءالله ماشاءالله دا څنګه دومره ډېر استې وروره بس دا داس چل دی دا ټوله د انقلاب وجه ده انقلاب ولې بس انقلاب وجه په دې دوره خلک به په خواږه خوب دو افغانستان کې بس یو دم به بمباري شروع شوه شپې دوه بجې به وي خلک به خوب نه پاڅېدل پوه شوې بس نور کار خو نو بس خلکو به مینه شروع کړه اوس افغانستان هر فامیل کې څلوېښت څلوېښت کسه دي دا ټول د انقلاب وجه ده او دا مونږ چې دا مونږ د مینې نتیجه یې اوس پوه شوې ما چې واده وکړو زه مې د پلار ریکارډ هم ماتوم شپږ دېرش راوړم